سلام پاملرنه وکړئ. د دې مهال خبرونه ته د امریکا متحده ایالاتونو استخبارات چارواکي د افغانستان د جګړې په اړه بدبینه دي. د یاد هیواد یو شمېر استخبارات چارواکي د افغانستان د جګړې په اړه د امریکا کانګرس ته یو ناسم او ګونګ نظر وړاندې کوي. د امریکا متحده ایالاتونو د دفاعي اطلاعاتو سازمان رئیس وایي چې په افغان پوځ او پولیسو کې اوس هم فساد شته. له بل پلوه د یاد هیواد د ملي امنیت رئیس له افغانستانه د امریکایي ځواکونو ژر وتل د هیواد په زیان بولي. د لاس انګلیش ټایمز خبري اژانس د وی پاڼې په یو ریپورت کې راغلی د امریکا د دفاعي اطلاعاتو د سازمان رئیس چې د دغه هیواد د سنا جرګې د وسلوالو ځواکونو په کمیټه کې خبرې کولې، د افغانستان د ملي اردو او پولیسو پر ناتوانۍ او پراخ فساد ټینګار کوي. د افغانستان په اردو او پولیسو کې د فساد شتون او پرله پسې نیمګړتیاو په دغه هیواد کې د ښې حکومتدارۍ د پراختیا او امنیت د ټینګښت لپاره د ناټو او نړیوالې ټولنې هڅې تر سیوري لاندې راوستې دي. له بلې خوا د امریکا د ملي امنیت رئیس هم چې په دې ناسته کې ګډون درلود وایي که څه هم طالبانو تر خپل واک لاندې ډېرې سیمې له لاسه ورکړې، خو له افغانستان سره د مرستو کمښت به ناوړه پایلې ولري. که امریکا له افغانستان خپل پوځیان په بیړه وباسي او له هیواد سره پوځي او ملکی مرستې کمې کړي، د حامد کرزي حکومت به د ځان د بقا لپاره له پراخو ستونزو سره مخامخ شي. له بله پلوه یو شمېر کارپوهان په دې باور دي که امریکا له افغانستان سره خپلې مرستې کمې نه کړي او افغان پوځیان سنبال کړي، له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتل به د هیواد پر وضعیت منفي اغېزې ونه لري. مشکلات به په افغانستان کې ډېر سي خامخا، خو زه په دې فکر هم یم چې که چیرته دوی په خپلو اردو یا په خپل پوج کې کموالی راولي او په کومکونو کې کموالی را نولي، نو زه فکر کوم چې د مونږ د افغانستان ملي اردو او ملي پولیس به وتوانېږي چې د خپلې خاورې نه او د خپل اراضي نه حفاظت وکړي. ایالات متحده امریکا و کشورهای ائتلاف بینامه، کشورهای کمک کننده و یا تمویل کننده، اینا زیادتر اردوی ملی ما را و پلیس ملی ما را از هم از نگاه تجهیزات نظامی و هم از نگاه تعلیم و تربیه اول به پا استاده کنن، بعد از او مشکل نیست که اینا از افغانستان میرن. د امریکا دغه استخباراتي چارواکي په پاکستان کې د مخالفینو د امن پټنځایونو شتون د افغانستان او نړۍ د امنیت لپاره لوی ګواښ ګڼي او د دغو مرکزونو پر لمنځه وړلو ټینګار کوي. د هیواد دفاع وزیر د افغان امنیتي ځواکونو د احتمالي کموالي د ناوړه پایلو په اړه خبرداری ورکوي. عبدالرحیم وردګ وایي که څه هم چې د کابل او واشنګټن ترمنځ د هیواد د امنیتي ځواکونو د کره شمېرې په اړه خبرې روانې دي، خو د یادو ځواکونو کموالی یو ستر ناورین دی، ځکه دا کار به د افغانستان امنیت له جدي ننګونو سره مخ کړي. له بله پلوه آلمان له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو تر وتو وروسته د افغان امنیتي ځواکونو د احتمالي کموالي په اړه اندېښنه لري. اخوا د کورنیو چارو وزارت وایان د پولیسو د شمېر د کموالي څرنګوالی د حکومت له پرېکړې سره تړلی ګڼي. د افغان ځواکونو د شمېر احتمالي کمښت د افغان حکومت له توند غبرګون سره مخامخ شوی دی. د ملي دفاع وزیر عبدالرحیم وردګ په خپل لیک غبرګون کې له وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې سره په خبرو کې ویلي، نوموړی نه یوازې د 350 زره افغان سرتیرو او پولیسو له کمښت سره مخالف دی، بلکې د تیرو لسو کلونو د بریاو ساتل او د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې دوام له 400 تر 1500 زره کسیز ځواک ته اړتیا لري. په اوسنی وخت کې هیڅوک د هر تحلیل پر بنسټ اټکل نشي کولی چې په 2014 میلادي کال کې به امنیتي وضعیت څه ډول وي، ځکه دا چاره د نه اټکل وړ ده. د افغان پوځیانو د شمېر کمښت باید په هیواد کې واقعیتونو ته په پام سره وي. پرته له هغې به دغه راز پرېکړه یو غمیزه وي او ټولې هغه لاسته راوړنې به چې موږ په سرکندونو پراخ لګښت ترلاسه کړي له ګواښ سره مخامخ کړي. له بلې خوا جرمني د امریکایي چارواکو د احتمالي پریکړې په اړه اندېښنه څرګندوي. په 2014 میلادي کال کې له افغانستانه د ټولو بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د افغان پوځیانو د شمېر کمښت سمه پریکړه نه ده. په افغانستان کې د 350 زره کسیز ځواک شتون د هیواد لپاره یوه اړتیا ده. په دې وروستیو کې یو څېړونکي امریکایي ډلې وړاندیز کړی چې له مخې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو له بشپړ وتلو وروسته به د ملي اردو او پولیسو شمېر له 350 زره څخه 210 زره تنو ته راکم شي، خو ناټو وایي په دې اړه لا زیات بحث به د امریکا په شیکاګو ښار کې د دې سازمان په بله ناسته کې وشي. د افغانستان حکومت به له دې هېواده د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د یو لوی او لګښت لرونکي ځواک
د برابر ولوت وان ون لري. لبل خو د کورنۍ چارو وزارت وایي په دې اړه خبرې د وخت وړاندې غني نگرانی خاصه ما هنوز در این خصوص نمی بینیم. بدون شک فیصله حکومت افغانستان خواهد بود که از نگاه مسائل نظامی باید کمیت نیروهای امنیتی افغانستان به چه تعداد باشه. هنوز زود است که روی این مورد بحث صورت بگیره. لدی مخکې د امریکا دفاع وزیر هم ویلي په راتلونکي کې به د افغان ځواکونو شمېر له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مرستو په کچې پورې اړه ولري، ځکه د بهرني ځواکونو په وتلو سره به د هېواد سره د مرستو کچه هم کمه شي. او له همدې امله به د ناټو غړي هېوادونه لکه جاپان، سویلي کوریا، سویډن او د خلیج عربي هېوادونه د دغو لګښتونو په برابرولو کې همکاري وکړي. ولسي جرګه نن د کورنیو چارو او مالیې وزیرانو لخوا استعزاز شونه یاد وزیران د ولسي جرګې لخوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي د مطلب په څرګندولو سره وایي په داسې حال کې چې د ولسي جرګې د پخوانۍ پرېکړې او د هغو دلیلونو له مخې چې د یادو وزیرانو د ناکارۍ په اړه به باید صندوق ښودل شوی و او دغه وزیران سلب اعتماد شوي وو. خو دا چې ډېری شمېر استازو په ځانګړي ډول د ولسي جرګې رئیس له دې وزیرانو زیاتې پیسې زغروال موټرونه اخیستي وایي نه غوښتل چې دا کار وشي. ولسی جرګه د ولس د استازو د شخصي سوداګرو ځای د هغه څرګندونې دي چې د ولسی جرګې یو شمېر غړو د کورنیو چارو او مالیې د وزیرانو د نسل به اعتماد په غبرګون کې کړی دي. دغه استازو اداري پلاوی په تیره بیا د ولسی جرګې رئیس له دغو وزیرانو په پلوي توپ تورنوي. معامله شما خود شاهدي حال بودی کسایی که میخواسته که از وزیرا سوال کنه به او اجازه داده نشد، بلکه یک پلان از طرف هیئت اداری جور شده بود که به او کسا اجازه نمیده. کسایی که سوال مردم افغانستان میکنه، کسایی که شواهد داره، کسایی که دلیل و منطق داره، کسایی که میتونه که 5 روز پیش پارلمان و امروز پارلمان رو مقایسه کنه، به او به این صورت اجازه نداده شد. ما از دهی شک و شبه نیست، موتورای زری امضا شده، پولا به مردم داده شده، مردم افغانستان شاهد حال است که امروز پارلمان استعزاز شده نه وزیر صاحبا. ما به این دلیل هستم که شما همین کامرای شما همین شما که وجود از شما دیدی که وزیر از پارلمان سوال میکنه به جای که به مردم سوال کنه، به جای که به وکلا جواب بده، خودش وکلای محترم استعزاز شده. مردم چی توقع داشته باشند؟ مردم هیچ نی، صفر. موجوده پارلمان به هیچ صورت جوابدهی مردم افغانستان نمیشه. ما از مردم خواست میکنم که از حق خود دفاع کنه، بیای بگیره گلوی گردن اون مردمی که به ننگ و ناموس همین وطن بازی میکنه، بیای از اون مردم پرسان کنه که چرا دمی پارلمان او هیئت اداری که به قومی تعصب با پیسہ با مملگری آمد و به حیث رئیس کرکشی در پارلمان شیست، وزیر دوست و به یک راهگیری امور برات میتا در کدام قانون جهان؟ اگر مملگری نیست، اگر پولگری نیست، اگر سنپرستی نیست، اگر کمپرستی نیست، اگر کدامی وطن خیانت و بیمانی و غداری نیست، چیز دیگه این پارلمان تا او وقتی چی نمیتونه تا وقتی که مردم قرض خود از وکیل نبیگیره. د خلکو د ملت د خلکو غوښتنه هم دا وه، هغه څوک چې وکیل نمایندګان هم دغه غوښتنه وه چې چا چې کار نه دی کړی، چا چې د ملت استاس ته جوابګوی نه دی، افغانستان ته جوابګوی نه دی، باید استعزاز شي. فیصله په همدې باندې شوه. مګم پسته چې په جریان د رخصتۍ وکړه او جمعه پنجشنبه په کې تېره شوه، معاملهګرۍ صورت ومومه، میهمانیګانې وشولې، وعدې ورکړل شولې، مادي او معنوي وعدې د وکیلانو سره وشوې، وکیلان وښویدل، خپلې امضاګانې بېرته تاسو نن ولیدل چې په تالار کې وکیلان خپله د وزیرانو مدافع وکیلان وګرځېدل. د دې نه نوره جګه معامله نشته، هیڅ توقع نداریم. بل هیڅ یک نماینده ملت ما هیڅ توقع نداریم، فقط آمدن برای بزنس و برای آمدن به خاطر نفع شخصی خود. نماینده ملت نیستن و نه دغه ملت افغانستان هستن. بی غیرتا وکیل مردم است، یا وکیل اجازه رو بدید چرا سوال ما رو جواب نمیدید؟ چرا اجازه نمیدید که مبارزه راست خدا بگید؟ اینجا قماندانی میچرانی و بیدن مو غوښتل چې په دې اړه د ولسي جرګې د اداري پلاوي نظر هم ترلاسه کړو، خو هیڅ یو خبرو ته حاضر نشوم. لا بل خو د مالی وزیر د ولسي جرګې د استادو د پوښتنو په ځواب کې د کورنۍ عوایدو او د ګمرکونو د عوایدو د زیاتوالي خبره کوي. نوموړی ټینګار کوي په روان کال کې یوازې له عادي بودیجې څخه کابو 15 میلیارد افغانۍ سپما شوې ده. عواید ما از 40 میلیارد اصل بالا میبریم، در ګمرکات از 365 به 1200 میلیارد بالا میبریم. افسد تعرفه ما، همه تعرفه ما در گمرکات 10% است، 1200 میلیون دلار. به این معنی است که حجم واردات ما در این سال 12 میلیارد دلار بود. این دستاورد قابل تقدیر است.
لا بل پلاوه د کورنیو چارو وزیر د ملکی تلفاتو د کمښت خبره کوي او زیاتوي په کاپیسا ولایت کې د اتو ماشومان په وژلو کې بهرني ځواکونه ګرم دي. د کورنیو چارو وزیر ځای پولیس د هوا د امنیت په ټینګښت کې ډیر ګټه ورګنی. ایت نو تو ایت مو په شدت سره ځی کار میکنه ارګو پولیس شما در اوجه مقصر باشه بدون شک و جزایش رو میبینه همونطوری که دلانی صاحب گفتن که من صحبت از بار تعیین میکنم بسیار نقطه زیبا رو یادآوری کردم. امیدوار هستم که من بتونم در صورتی که نتیجه تحقیقات ما نشان بده و او کسایی که اگر جنایتی را مرتکب شده باشند بی کفایتی کرده باشند اونا جزای خود را بگیرن. د دې غونډې په پای کې پریکړه وشوه چې د دغو دواړو چارواکو ځوابونه د قناعت وړ دي. د ویلو د پریکړه په داسې حال کې کیږي چې له دې مخکې ډیری استازي د دغو دوو وزیرانو د سلب اعتماد غوښتونکي وو. داخل شوه چې ډېر ژر قطري او امریکایي چارواکي له ګوانتانامو زندانه دوهې ته د وسلوالو طالبانو د 50 زنداني مشرانو د لیږلو په اړه وروستۍ پریکړه وکړي. رویټرز خبري اژانس لیکلی دی چې وسلوال طالبان به له دې پریکړې وروسته په قطر کې خپل دفتر هم پرانیزي او له افغاني چارواکو سره به خبرې اترې وکړي. رویټرز زیاتوي چې دا کار به په افغانستان کې د جګړې د پای ته رسېدو لپاره د ولسمشر باراک اوباما او د امریکا متحده ایالاتونو د بهرني سیاست مهمه پریکړه وي. بلاخره دا سیفکاری چې واشنگتن قطر ته لګونتنمو زندان څخه د لوړپوړو طالب چارواکو د لیکدولو په اړه د طالبانو د شرایطو په منلو کې جدي ده. لکه څنګه چې رویټرز لیکلی، امریکایي او د قطر چارواکي هڅه کوي ډیر ژر قطر ته لګونتنمو زندان څخه د یو شمیر طالب مشرانو د لیکدولو وروستۍ پریکړه وکړي. کدا مذاکره د موافقت پر لور باندې رواني نه وای، هیڅ امکان نه درلودي چې بندیان د ګونتنمو څخه خوشی شي. دا چاغه قطر ته انتقال کیږي دا د یو پلان د مخ څخه دی، اني تصمیم نه دی بلکې د ډیر مذاکراتو نتیجه ده. کزه تاسو ته ارز وکم چې دا د دوه کلن مذاکراتو او تماسونو نتیجه ده. رویټرز خبری اژانس لیکي ل دې پریکړې وروسته به طالبان په قطر کې خپل دفتر پرانیزي او باراک اوباما به له هغوی وغواړي چې د افغان حکومت له چارواکو سره خبرې وکړي. رویټرز ټینګار کوي تمه کیږي طالبان په هغه وخت کې د اعلامیې په خپرولو سره نړیواله ترهګري وغندي او د طالبانو لوړپوري چارواکي به قطر ته ولیږدول شي. اگر طالبان آماده هستند که اعلامیه بتن در مورد تروریسم بین المللی و او عملات اونا را تقبیح بکنند، نباید فراموش کرد که خود طالبان هم جزء گروه های تروریستی هستند و آمریکا در اینجا یک اشتباه بزرگ را انجام میده که گروه های تروریستی را به نام گروه های سیاسی توجیه میکنه و برشان جایگاه مشخص را تعریف میکنه. کسا هم تر اوسه په دې اړه وروستۍ پریکړه نه ده شوې، خو د امریکا د کانګرس یو شمېر غړي په دې حق له ډېر اندېښمن دي چې دغه طالب مشران بیا جګړې ته مخه نه کړي. ویل کیږي هغه طالب مشران چې له ګوانتانامو زندان څخه قطر ته لیږدول کیږي د سولې خبرې به پر مخ بوزي. کسا هم په دې وروستیو کې ولسمشر کرزي ویلي د کابل، واشنگتن او طالبانو ترمنځ خبرې شوې دي، خو طالبانو د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره دغه خبرې رد کړې دي. له وسلوالو طالبانو سره خبرې که په هره بڼه او د نړۍ په هر ګوټ کې وي د ناکامه مدیریت په معنا دي. د بل امنیت پخوانی رئیس د مطلب په څرګندولو سره له طالبانو سره خبرې وسلوالو طالبانو ته مشروعیت ورکول او وسلوالو بنسټپالنې ته د هغوی قایلېدل ګڼي. د ملي امنیت پخوانی رئیس وایي تر کومه ځایه چې هغه معلومات لري پاکستاني او طالب اروپا کې احتمالي خبرو اترو یا هم د قطر د سولې خبرو اترو ته هیڅ ډول لیوالتیا نه لري. د ملي امنیت پخوانی رئیس امرالله صالح له نیوز سره په ځانګړې مرکه کې وویل د طالبانو په جوړښت، موخو او لویو پروګرامونو کې هیڅ بنسټیز بدلون نه لیدل کیږي. د هغه په وینا طالبانو وسلوال افراطیت نه دی محکوم کړی، له تاوتریخوالیو لاس نه دی اخیستی او د افغانستان هر اړخیزه ټولنه نه مني. رهبرایشان از فشار نظامی ناتو مسئول هستند در پاکستان و تاکید بر تطبیق اهداف خود دارند و بنا به نرمشی که این جانب از خود نشان می‌دهد، یعنی جانب دولت افغانستان و ناتو، بسیار سوال ساده و اساسی در بین می آید. آقای گروسمن با ملا فلانی و فلانی در قطر می‌بینه، نماینده ملت افغانستان در این مذاکره کیست؟ با او خاطر تمام نیروهایی که عدالت خواه هستند در تفکر خود می خواهند که افغانستان یک جامعه مترقی باشه و
هیچ گاه بر زورگویی و میله تفنگ سرخم نکنه. این نیروها باید مستقیماً شامل محاسبات بزرگ شوند. امرالله صالح زیاتوی په هیواد کې د افغان اولس بریاوی او د نړیوالې ټولنې مرستې دولت دی او د خطر د خبرو بهیر د افغان دولت رول د دیموکراسۍ بهیر او د خلکو باور تر سیوري لاندې راولي. قدرمن لیدونکو، د کابل، اسلام آباد او تهران درې اړخیزه غونډه به اغیزمنې پایلې ونه لري. یو شمېر سیاسي ګوندونه په داسې حال کې چې یاده غونډه نمایشي ګڼي په دې باور دي تر څو چې پاکستان له ترهګرۍ سره په مبارزه او همدارنګه د افغانستان په اړوند نورو مسایلو کې صادق ونه اوسي، دارنګه غونډې به هیڅکله هم اغیزناکې نه وي. د اسلام آباد له غونډو د تمو اټکلونو په لړ کې داسې ښکاري چې په هیواد کې یو شمېر سیاسي ګوندونه دغه راز ناستې د هیواد په ګټه نه ګڼي او دا غونډه له هر څه زیات د کوربه هیواد په ګټه بولي. که این نشست نه تنها که نتانست که مفید برای افغانستان واقع شد، در کنار از او هم باعث از این شد که مرجع قانونی افغانستان توسط پاکستان به توهین گرفته شد و به مضحکه گرفته شد و این نیازمند از این هست فعلا که حکومت افغانستان با تدوین یک پالیسی بسیار قوی خارجی و بسیار راسخ و محکم در مقابل عملکرد پاکستان قرار بگیره. لبل خود از ویل کیگی چې په دغه راز شرایطو کې کابل له اسلام آباد څخه له پیروی پرته بله لار نه لري. خو د دې غونډې د وروستۍ اعلامیې د مادو په عملي کولو د اسلام آباد صداقت هم د اهمیت وړ بلل شوی دی. آنچه که بسیار مهم است ضمانت اجرایی مفاد اعلامیه پایانی نشست سه جانبه در اسلام آباد است. به عنوان مثال، یکی از مواد اعلامیه پایانی ای است که هیچ یک از این کشورها از خاکشان تهدیدی نباشند علیه کشور دیگه، مداخله صورت نگیره. اما میبینیم که عملا چنین چیزی اتفاق نمیفته. متاسفانه افغانستان از خاک پاکستان تهدید میشه. در ترهګرۍ سره مبارزه له طالبانو سره د سولې په خبرو کې له افغان دولت سره همکاري او د دغو دریو واړو هیوادونو ملي واکمنۍ او ځمکنۍ بشپړتیا ته درناوی هغه موریدونه دي چې د اسلام آباد په درې اړخیزه اعلامیه کې پرې ټینګار شوی دی. له وسلوالو طالبانو نورو د هیواد په کلیو کې ملاتړ نه کیږي. په هرات ولایت کې د وسلوالو طالبانو یو پخوانی قمندان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي په هیواد کې د مسؤلیتونو د لیږد بهیر له عملي کېدو وروسته خلک هڅه کوي څو وسلوال طالبان له خپلو کلیو وباسي. له بله پلوه د هرات والي وایي د طالب اورپکو د جوړښت نظام په دې ولایت کې له منځه تللی او د یادې ډلې ډېری شمېر غړي د سولې له بهیر سره یو ځای شوي، خو یو شمېر یې له دې ولایته تښتېدلی دي. د هرات په ربتک سنګي ولسوالۍ کې شل تنه د دولت مخالفو وسلوال د سولې له بهیر سره یو ځای شو او خپلې وسلې افغان ځواکونو ته وسپارلې. له بلې خوا د طالبانو یو پخوانی قومندان وایي له دې مخکې طالبانو د جهاد په پلمه له خلکو پیسې اخیستې، خو افغان پوځیانو ته د امنیتي مسؤلیت له لیږدولو وروسته ملاتړ له لاسه ورکړی او له کلیو څخه وتلو ته اړ کیږي. فعلا کومک مردم کم شد، خو طالبان اصلا هیچ کس کومک نمیکنه. علت چیه؟ علت یه که قدرت و چیز همه انتقال شد به ملی اردو. امروز جهاد نیه، میگه فقط چی افغان کشیه و همین علت مردم کمک نمیکنن. خط طالبان د هرات والی وی طالبانو په هرات ولایت کې ماته خوړلې او په تیرو اتو میاشتو کې د دې ډلې کابو 450 غړي د سولې له بهیر سره یوځای شوي دي. یک تعداد ګروپ هم اطلاعاتی که ما داریم در حال فرار هستند، فرار کردن همی حالا یا به پاکستان برگشتن یا به ولایت های دیگه رفتن. یک تعدادی هم که هست در حال مذاکره هستن. من فکر میکنم اکثریت دیگه شکسته و او نظام ساختاری طالبان در ولایت هرات که با سرمایه گذاری های زیاد در چند سال اخیر شکل گرفته بود دیگه کاملا فرو پاشیده. در شمیر علمه خیلی پوسنی وقت که 2900 پلیس به هرات ولایت فعالیت لری او یوازه 300 پلیس به دی ولایت که در امنیت پساتلو بخدی. خود کارپوهان و پوینا در شمیر در نموری ولایت پراختیا و در وگر و شمیر تا پا پام سر لگده. مهمتر از همه ایست که پلیس و مردم یک نیروی واحد شدن و امروز مردم هرات به پلیس خود اعتماد داره و این قوت بسیار بزرگ است برای پلیس ما.
اما تشکیلات یقیناً که نسبت به نیازهای امنیتی هرات کافی نیست و امیدوار هستم در این وزارت محترم داخله تجدید نظر بکنند. در هرات امنیتی مسئولین وی په تیرو اتو میاشت که په دې ولایت کې شپږ دیش د دولت مخالف وسله وال ډلې د سولې بهیر سره یو ځای شوي، چې د هرات ولایت په سویلي او ختیځ سیمو کې ډیرو مخالف وسله والو له تاوتریخوالو لاس اخیستی دی. او په زابل ولایت کې د زیاتې واورې د ورښت له امله د کابل کندهار لویه لار د ترافیکو پر مخ تړل شوې ده. په کلات ښار کې یو شمېر بند پاتې شوي کسان وایي دوی له څو ورځو راهیسې دلته بند پاتې دي، وان د دې ولایت ولسوالیو ته هم تګ راتګ نشي کولی. بل خوځایي چارواکي وایي د لارې د پرانیستلو لپاره باید جدي اقدام وکړي. په تېرې یوې میاشت کې د پنځم ځل لپاره واورې ورېږي، چې په دغه ولایت کې په زیاته اندازه واورې شوي دي، چې له امله یې خلک له ستونزو سره مخامخ دي. د دې ولایت یو شمېر اوسیدونکي او د لارې مسافرین د تیرو څو ورځو را په دې خوا په مرکز کلات کې تم پاتې دي. د ولسوالیو تر منځ پیلان لارې شوي دي، چیرې دا واورې نورې هم ډېرې کوي، نو واقعیت عجلو مرستو ته اړتیا شته. د خلکو ژوند له ګواښ سره مخامخ دي. لارې بندې دي او ښه مثال یې زه خپله یم چې لار بنده ده راته او د خلکو د بهبود او د آبادي دپاره. البته بعضې خلک تیاری نه درلودی په دا کلیو کې او په بعضې شهرونو کې. معلومه ده چې په لرې ولسوالیو کې، په غرنیو ولسوالیو کې هم له تېرو دوو میاشتو راهیسې لارې بندې دي. هلته خلکو د یو ډېر درانه ژمې لپاره، د یو واورین ژمې لپاره تیاری نه ونیولی، نو بنا نه هغه خلک زیاتو مرستو ته اړتیا لري. هلته باید ډېرې اضطراري او بیړنۍ مرستې وشي. زموږ غوښتنه دا ده چې د افغان دولت سره، د نړیوالې ټولنې سره، چې دوی دې پر وخت باندې خلکو ته ځان ورسوي، خلکو سره د مرستې لپاره ځانونه اباده کړي. د زابل مرستیال او سرپرست ولی هم دروان کال واوره په تېرو 15 کلونو کې بېساري بولي، خو زیاتوي چې د لارو خلاصون ته پوره چمتووالی لري. نوموړی وایي د فوایدې عامې او ښاروالۍ مسؤلینو ته یې لارښوونه کړې تر څو د کابل کندهار لویه لاره ژر پرانیزي. موږ د ولسوالیانو خلک د مرکز په شمول د بیلابیلو ستونزو سره مخ دي. د دوی د مالونو الوفه هم په خلاصېدو ده، او همدارنګه هغه غذایي توکي چې خلکو جمع کړي د زمې دپاره هغه هم په خلاصېدو دي. وخت نا وخت زمونږ په مختی شکل، البته لارې هم کله ناکله د ترافیک پر مخ تړلی وي، چې بیا زمونږ د ټولګټو چارو ریاست د پولیسو په ملتیا زر تر ژره د لارو د پرانیستي په برخه کې همیشه کوټلي ګامونه پورته کړي دي او په دې برخه کې موافق دي. ولې مونږ د مرکزی حکومت او د مرستندوی ادارو څخه غواړو چې زر تر ژره د زابل ولایت ځانګړې پاملرنه واړوي. که چېرته دا واورې په دې شکل دوام پیدا کړي، نو زموږ خلک به د ګڼو ستونزو سره مخ شي. د ځایي اوسیدونکو د ریپورټونو له مخې په تېر یو میاشت کې په زابل کې د واورې او یخنۍ له امله اووه کسان مړه شوي دي. زموږ اوسنۍ خبرې ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. د خدای په امان.